سلامونه درنو هیوادوالو ډیر ډیر خرغلی هیلمند مې ټول روغ رمټ جوړ تیار اوسېږي تاسو په ژوندې بڼه همدا اوس لمر مخام خبرونه ګوري او هیلمند مې تر پاشې به پورې لمر سره په دغه خبرونه کې پاتې شي په خبرونه کې را سره تاسو څنګه چې په تصویر کې ولیدل لایو موسیقي دا او یو هنرمند هم را سره مېلمند دن او ډیر ښکلی خبرونه به لرو هغه سره نو تاسو هم لمر سره اوسېږي چیرې مزه شیر احمد را سره په خبرونه کې شته دی هغه ته هم خرغلاسم ډیر خرغلی مخام دې بخیر مننه پامیر جانه ستاسو د ماخام خیر اولیدونکو هم ډیره مننه دوستانو ما غوښتل چې په مخکې شیر احمد سره مې یادونه وکړه چې څه یو څه باید مونږ یو څه باندې خبرې وکړو اول چې تر ټولو مهمه دا ده چې د ماشومانو باندې خبرې وکړو چې ماشومان تعلیم ته خپل کورنۍ وهڅوي نو دا ډیره لویه خبره ده او کور نه چې تربیه ډیره ښه وي هغلته بیا داسې کیږي چې کله چې هغوی مکتب ته ځي بیا هغه په مکتب کې هم داسې څوک نشته چې دوی وزوري نو هغه ماشومان چې کور کې خطر به کېږي بیا هغه د چا خور د چا لور د چا کور ته داسې نه ګوري که د چا دروازه وازه موسیږي هغه څوک د چا کور ته نه ګوري که نه دا زموږ ستاسو د افغانانو فرهنګ دی او ځورول خو بیا په هېڅ دین کې نشته اسلام دین کې خو بیا بیخي ورته سخته ده چې یو څوک راشي یو بل انسان وځوروي نو حیوانات حتی څوک نه ځوروي انسانان ځورول خو په ځای باندې پرېږده را سره په خبرونو کې موسیقي هم یو ټیم شته دی ډېر ښه راغلی ستاسو زما خام خیر او دوستانو لږ ځنډ وروسته به زموږ هغه ښایسته او ښکلی هنرمند چې ښکلی غږ لري په خبرونو کې را سره اوسېږي اوس زما د شیر احمد خواته ده شیر احمد څه شی اماده کوي نن ته یې څه امادګي نیولې څه تیاری نیولې ده دا به تاسو وایي او تاسو هم کولی شئ چې له ځان سره یې ولیکئ او کولی شئ چې په کور کې یې پاخه کړئ او خپل دوستانو سره یو ځای نوش جان کړئ مننه پامیر جانه جوړ په خیر بیا هم ستړی هم شئ مننه نو لیدونکو ته زه نن وایم چې ډېر یو ښایسته خواړه تاسو ته تیاروم سویا اش تاسو ته تیاروم چې ډېر اسانه هم تیاریږي او ډېر خوندور خواړه دي ښه بیا خوند کوي دا که نه او بالکل دا ول داسې کوي خلک ډوډۍ ولې وچوي دا به پرېږدم داسې چې دا ولې وچوي او دا به م لیدونکو ته پرېږدي چې قضاوت وکړي والله ښه خبر ده زه ښه دا سره کوم پخېږي له خیر سره اش او پکړ وروسته دا هم د وایي چې څه ډول پخېږي ګرمي کې څوک اش خوري او سویا 2.5 ګرامه دا په اوبو کې لامده کې بیا ډېر ښه راځي ښه او رومیان 15 دانې مستې ضرورت کدن او پیاز یو دانه لوبیا تقریبا 200 ګرامه یو قطعه واخلي او زردچوبین هم ګټه اخلو چکن کیوب او مالګه ها ها ډېر ډېر تا دې دا ګرمي کې ګرمي کې لکه څه سخت دی ما په نظر کنه ول چې کله چې تاسو خوري نو به ټول وجود ته ګرم راځي ګرم راځي هغه وبل نه شته دی دا وبل نه دی نه نه دا وبل نه دی که ګرمي کې وبل نه شخري او مشکل نشته څوک شوق لري زوق لري زه خو همیشه خورم ها ګرمي کې مخورم نو دا د دم کړي غند راځي د دې سره هغه لوا به وبور سره دی دی خوستا می نه دی و نه کړم څومره سندر دې زد یار اور نه مده زد نه مده زد قربان خدا دا وز دې کې یو دنګ سره جوړي فرکاش کې معلومیږي نو بیا ورسه دغه نه دا داش کله دی وبو کې خو شي دا ماده شو موږ سره کوي سویا هم سره زیات کې دوه خوي شو د غرومیان او پیاس مسالې سره دا به بیل موږ غوړې کسر کو په اخر کې به دوباره دې ولا سخه د مر کو ته جی صحیح ډوډۍ اوسې و چې دې دې ښه کړې زبردست ده نو خبره دا ده پامیر جان اول خو هیوادوالو سره ستنی پښو کو دی تیار کړم موږ خاص ستنی مشي جوړ سي بخير اوسې خوشاله اوسې خبره دا ده موږ کوشش کوو تل تر څو زمونږ تاسو هیوادوالو ته د سیخ پرونی وړاندې کو ولی موږ تاسو هیواله غمزه پله ده کنه اجګر خونی په زیات ده خلک په عقل سنځل لري خلک چې د خلکو اولادونه زوري کنه ځان ته غیرتی وي زی او زی کې دریږي خلک زوري نو یو خبر ته کوم ګوره پامیر جانا سړی توپ خوشاله ده خو چې چا کی کنه دا شی خدای راځي کنه په سړی توپ کې نه په افغانیت کې نه په مسلمانیت کې نه په اسلامیت کې چې د مسلمان هزار اول دی او چاته تکلیف رسول کنه دا څه په در لګيږي منګو تاسو باید دې شان نو خدایو کو او هغه کارونو کو چې کوم یو انډیواله منګو تاسو هغه چاخر شریعت او جواز ویل دی ما غوایته په بابا په نوې ځوانۍ کې خدای نه خاصه کله داسې کار کړو چې څوک دې زورولې څنګه په نوې ځوانۍ کې نه نه زه خلکو زورولې ما څوک دې زورولې څنګه زورولې خو خلکو به چټي چغې ولې هې دلته او کنه دا موږ تر اوسه پورې خلک زوري لیکن نو کوم صادر غني والے موږ په موږ ګرځو ني والے کټول دنیا چې موږ ګرځاري څنګه کی نه کی کنه موږ قسمت کومه والدي کنه دا خو خبر ده نه هغه ستا مين والدي ته خبره تیر مو باسه دا وای چې ته بزوانه کې یعنی څوک دې زورولې کچا زورولې نه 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 یو خبر ته کوم ګوره سپینګیره کزوا ګور خبره بل ده کنه ورته تاسو کیسه کوم زه دې ته ما سینه جوړ لیدونکو وجه دا څنګه المار ما خام کې پرلا پسې موسیقيانه راغلي نو دې په خاطر ځکه چې ناخوال زیات دي اختر تیر شوه دا کنه
نو مونږ چې دی لږ زره خوشاله مزه خوشاله روانو سی توه چې اختر تیر شو او زما مګنه کې چې اختر تیر شو نو دې بار دی لږ خوشاله ای کنه یار روان ده یا به تیر شو یو خبره ده ته دیوانه شو لکه ما دې ته سوزل چې ګور ماته لوبیا مرات لوبیا خراب کړه زما سر ته خېږي بیا دا څه ګډوډ لګي اختر چې تیر شو بیا هیر دا هغه خې د ورځې اختر کنه خې خاطر د ورځې یعنی بل چې راځي هغه دې خوده دا هنیواله دا چې خره چې ته میلمه تله و خا وای بیا دا کوم چرګ ولا کنه دې چرګ اذان کړي ته ته ګور ته خا او دا چرګ اذان کړي نیواله پوښ دا خاوند په کاشه خو دې چې دا لاله نکم خا پوښ اخې ویل میا لاله و پوښ دعا کوي چې و نا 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 چرګ مې دې اذان ولا کې پریده په دا لاله اگر خیر دا ګور اوس په اذان وکړي اذان د پاره پریده وای خدای راځي دا چرګ ګوري وای دا خو اذان ولا چې جمع مو کې خدای راځي چرګ کم شي کنه نو خبره دا دا اوس منګم ګډوډي ځانم ګډوډي زه د سویم وروره شیر احمد ما ولک نه خواله جزیات دي لپاره موږ پرله پسې موسیقیان راوړلې تر څو زموږ هیوادوال نا امید نشي ولې ژوند خپل له کنه او ژوند ته باندې ول ځان ته خپل خوشحالي ورکه او چې تر څو ته خپل ځان خوشاله نه ساتي دا خبره ده کنه کندور خبرې دندې والا غدا سړی په ابل په کار شو څوک اٹھم د کچې شه ده ادي نه نه اٹھم په نومې چې اٹھم ټام دا کسې شو ټام دا ماګه کنه غم په کار شو ټرام په دې صفه هغه ته ما مغز خراب شو خوالي ایمیل مې ورته کوو خو څه درته وایې ما ول چې دا خبر څنګه کړی دا ښا او دا دا ورور هغه کې کنه په دا او جو شوب کې زیته وو او تقریبا دا شل دقیقې دی کې باید وای شيږي ورسره دا غنه بیا موږ شل دقیقې چې دا وای شي دا دو درې دقیقې دا سویا ورسره یې شو کله چې بیا هم آماده شونه بیا دا ورسره دغه دغه مسالې چې دی پیاز د شنه سره شو سره د مور کوم د ماخ د مینه ورسره بیرته شو راګرځول موږ سره سیږي په خپلون کې زموږ ملما به هم موږ سره سیږي لکه چې ګیمونه هم ورسره لوبو وانه نه وانه نه کوم بیام خره غلی درن دوستانو ساس د مخم په خیر یو الله مر مخم پرون کې نن را سره یو داسې سندرغړ دی چې ځوان دی او خیسته غړ دی خوشاو غړ دی کار سره غواړي شکار وکړي نصیر جان سخیر سره په پرون کې دی ډیر خره غلی مخم په خیر تشکر سلامات بشي په مرجان عزیز سلام بر شما سلام بر کسایی کې مرکنون میبینن از طریق تلویزیون زیبای لمر بله. امیدوار هستم هر جای هستین خوب باشین سرحال باشین و برنامه زیبای لمر ماخام تماشا بکنین لذت ببرین با گوینده بسیار عالی و موفق تلویزیون لمر پاویجان اولین کس از به خدا مرا تعریف کرد حقیقت شیر احمد پام دیده؟ شیر احمد جان همون ترست؟ او یکم کار ما از پرسر صدا داره میگه اینمی و میگه سر زیاده عادل تا موسیقی برخه کم مکسر دوستان شدی چه شفی جان سخی چې نغاره یا تبلا مزه تبلا مزه بله هم تبلا گفتم شم نغاره دستش نغاره است دوی ډیر کلونه کیږي چې موسیقي کې لاسرسي لري هم درنګ نصیر جان د دوی د شاګردان څخه ده بله بله پدر جان ته نومم هم پدر جان هم است بله هم استاد هم پلار هم استاد هم درنګ حمید امیری رباب غږی ډیر خراغلی او سره څنګه کې ناز ده امید بخش ساکسفون بله بله هم دارنګه یو بل کله سره چې نوم دی وفی نگزاد د هم دوسرا ډول غږی دوسرا ډولس نن با په فرار کې لمک سره اوسېږي یو گیم هم لرو دوستانو تاسو اتمن خبرونه تر پای شی په پوري وګوري او گیم کې وګوري چې څوک ګټون کوي څوک غوهل خوري یو گیم اس زدان زدان هم دره خو خدا خیر ما را پیدا کنه متوجه باش مقصد مقصد چی نه خو ای بی خونه نه ای بی نمیشه ای بی نمیشه مقصد یه کمی روی سرخ خواهد شد حالا گپ کلان نمیذاریم که نشه که خود ما تاوان کنیم خود ما اونجا سوچ کنیم او کنه حتما تو استاد میشی خب او باز چی داره برنده شده ببینیم که کی برنده میشه خب ببینیم توکل به خدا ایره بگو که چه وقت میشه بخیر موسیقی میکنی خودت
من پامیر جان عزیز تقریبا حدود 4 سال میشه یا 4 نیم سال 5 سال میشه ما در مر هستم کارهای هنری خود ادامه دادیم پیش میبرم حدود 10 پارچه آهنگ دارم 8ش ویدیو شده تصویری شده و یک آهنگ جدید دارم بخیر که انشالله قریب بخیر در دست شما قرار میتم انشالله آهنگ مست است آهنگ شان پرانک است اما تا جانانه یک آهنگ سابق خوانده بود یا آرام بود بله آهنگ اسم میکنم ترا آه اینه میری یک زمزمه چرا نه برتون زمزمه میکنم آه کتا اسم کنم ترا در هر شب خدا من عاشق همین احساس تو شده اسم کنم ترا در هر شب خدا من عاشق همین احساس تو شده اسم کنم ترا نصیر سخی بیادیره زمون که وادوال موتا اولی ده سره ما ته فکر کړم خو کې شیر احمد هیڅ نه دیدم او نصیر سخی په دا سندره باندې ډیر پیژندل کیږي دا سندره اولین آهنگ ته بود بله پامیر جان ای اولین آهنگ بود آهنگ غرور یکی از تشکر سلام زنده باشه ما میگیرم دارم بله اولین آهنگ بود کمپوزش از زایر باختری بود و تصویر و گپ سخنش در داخل افغانستان تهیه کرده بودیم تصویر چه خویجه ساخته بودی؟ بله در گپ سخن شده کجا ساختی؟ گپ سخنش یعنی جنجالایش جنجالایش که ما پیر کردیم اما دوستای عزیز یک کلیپ بسیار زیاد جنجال به حد زیاد داره و دلیل از اینکه شما اگر میبینین مثلا 4 دقیقه یا 5 دقیقه یک آهنگ لیکن جنجالش شاید به یک سال هم طول بکشه به دلیل از اینکه یک آهنگ جور کردنش خیلی مشکل داره مشکل کمپوزش شعرش شعر خوب باید انتخاب کنی کمپوز خوب باید انتخاب کنی بله بعدش موسیقی خوب انتخاب کنی و بعد از او دایرکت خوب که کل ازی بسیار از رول خیلی عالی باشه باید خوب زحمت کشیده شد کار خوب عالی باشه تا مردم قبول کنه و بله با دخترام هنرمندایی که هستند در افغانستان با اونام خوندین با کسی ما فعلا نه فعلا تصمیم ندارم منتها تصمیم داشتم لیکن فعلا مانده شاید داینده ها بخیر صحیح خبر صحیح خبر کس اندری وای چه سر سندری وای اگر بخونم ما تصمیم داشتم امرای فرزانه جان ناز گپ زده بودم تقریبا یک سال پیش اوکیام کرده بودیم منتها بعض سلسله مشکلات ها بود فرزانه جان رفت باز ما نوانگ دیگه تال ندیده میشه اگر ما را میبینه سلام های خود سی اونو چیز مشهور شو موس در سر نشم ولی والا نه نه تو دام نیست خب فرزان جان ناصر دوی غواړي سندره وای نو کده شي چې ډیر زر هغه سندره هم راوځي خا نو وګورو چې کوا خوسیږي چې یو سندره واول صحیح ده کنه صحیح ده خا کومه سندره واړې مونږ ته وای یک هغه کې پښتو هستا مامور برتون می خونم ماست هستا خا اما ته جانونه ډیر ډیر خا دوستانو داسې کوم چې دا سندره ګورو کوا وخت بیرته مخ سره وسیږي کنه دماغ د منورسه به هم بیرته Surpresa maya da, e jana maya da.
شد ده پاس سو پیزوان ما یادا ای جانان ما یادا سر پیزوان ما یادا ای جانان ما یادا سر پیزوان ما یادا او کانا وا وا ډیر ښه کلی سندره ویلې نسیر جان خوندور سندره چا غو کې راته ویل چې جانان مې یاد وا او زکه ته غو کې درته لاس ما مغل پر غو کې لاس کې وای دا غو کې مې سو جانان مانان شته کنه ازل نه د ماخلو دوستانو د مينور سره بیا حمله تاسو لري لا ما خمه خبرونه سره پات شي لمر خکلو خوګو لیدونکو او د لمر ماخام مینوالو لیدونکو او تلپاتې اوسیدونکو دوستانو مګ په خبرون کې هم د اوس نسجان سخی سره د سیو توافقو کې یو گیم وکړو هغه ول سید وای دا سی وای کدا گیم خپل خبرې وکړي نو زه گیم کاوم وګورو چې سکیږي که گیم خبرې اصلي خبره دار دا گیم ډیره ګټه لري دا گیم دمره غټی لري کینو که سبا چې څوک نا وخت پاسي کې خوب نه کنه مخ نیم دلیل ته ویل کی نور غټی دا دی ورورا کنه حالا به خبر شي کنه جی ورشي څنګه دلته ته ودرېږي او سر دې اوه غی خانه یو داز شي بیا د معلومات اوه نو دا چې کم گیم دا دا به تاسو لو به وای ها او موږ به خالي څنګه لو بل کی وای چې نس جان پوشي ورورا دا د کیتو معاملې دا کدا کیتی شیر احمد بوله لازم چې ها نو دې کیتی کی یو پرځګی کی چې چا پر کوي ولا ها هغه برنده دا چا چې زیبو هغه به دلته ولادي سر به وباسي او هغه خانه با شلکم شلکم نن چپلا کی لګیږي په چپلا کا ورکه او شلکم نن سوې یعنی اسم لګیږي نمبر یې سوې نمبر د چپلا کې ها نمبر یې نو هغه چوه لګیږي به مرته ګورو دلته مخ کې ټاپه پات کیږي هو کال نه دې سم کو چوز نه سي جانو نه ډار شي او دا و نو چې نه ول چپلا کوي ستنه په جراب وار کو زه دا نام راځي دا گیم شروع کو راګه وای زه دا ختیو شمارم چې کمی نه نه قربان پورې دی پورې دی دا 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 قطه باز اوس قطه شمیر سو دا نه اوسې کی ټوله قطه ودا چې ته ما یو چل کړی زه ها راول چې اوس دې زمونږ په ځد باندې نه جوړ کړی ولا او شیرې خې جوړ کړل لکه دا وکنه نه تا او زه غالي نه منم نه دې وخت چې زیو بیلوم کې ده دلته مې مو ځل باولې خو هی پښمه باید وشه نه یی قطر می گیریم ایره بون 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 سای نه می کړی سایش سایش نه کړی یک پر یک قطر یک پر هزار جوی کې میگیری بر خود بگی خو وا یکی ما میگیرم هر قسمتش کې بود هر جو کې خود سای نه می کړی خو سایش میکنی خو بهش خود پتش میکنی حالا که کلش باش کده گشت نه خراب شد اثر جوش کو ما دیدم نه تا قلب نبود برو خواست سایز پاس اثر خیلی جوش کنی گردوانش کو شیره تر اقا وقت تا او دریگه خواه گیم بی غلطی اونو کنی نه نکی گیزا بیای بیا با ما متشه از یک جوش بگی اقتا از می وسطش میگیریم ببینیم که چی میشم باشا پیشت خو خواه دوستان داده یادانم زه نه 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 چال بازی شد بیار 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 آخه جمعی داره سعی سعی نه شیرای دا سرای که دیشی جزا و گوری دنده بیار گاری که یادانه زکه چی که کیاوتا خا؟ ام داغ زینه؟ ام داغ زینه زکه چی دا سرای ی پنج خلاص این از اینجا یک توش بی ایره بوش با نوشت بوس برد خا
بیا. اینا تو سایز رمانده منات بسم الله گفتم. بون شده که دیدم جیب تو. دیدم جیب تو. اینا یک تمام ازم نشون نتم برات. نه نه نه. اینا یک تمام گرفتم سایز؟ سایز. ول تو خود دیدی؟ نه دیدی. خودم دیدم. نه نه من نشون میتم باش من خودم آقا چی اینا ده بالا واخلا. چرا گورا تخبل؟ بالا واخلا جه کار. نه نه. یک دفعه دیگه باید گاز گاز داشته باشم. یک دفعه. این از اینجا نه گاتو نمیزنی. اوله اسپارت. خب. آبیا. باشه یک گاتو نمیزنی. OK. والا دیر دیر. ما بخواد جنگ کنیم. داره سر والا جنجال کلاردن. فامیل ما بخواد جنگ داری دو تلاری. اینا رو بگیرن اینا رو. ما از اینجا میگیریم. نه اینی از ماه. خب. یکی بگی آم. گات بزنم یا سایس. نه دل تار رقم راحت است. پشت باشه سایس. سایس. دوستانو داغ داد دیر جنجاله که خوبیا هم او گرد سکی نشان می‌دم. بیاید یک تبدیل کنیم. زنده مات فامیرا. چی شده؟ تک کارمانی. غلام غلام غلام. باش که مسخره نشان می‌دم ولی از ما خلاصه ماست. غلام غلام. غلام مرند است. ما ارتو ول شدیر جنجال مکه خو جنجال او. اگه تو دوگم نزنی؟ از چی؟ اگه یک هم دوگم بزنیم صاف. نه چرا جنجال که دیا گنیم همی خواست. من خیلی گفتم که صبح نه. از خواه وقت بخیز، وقت بخیز، نبی کل بدان ما امی کالایم تر نشه آره نمیشه، نمیشه، دل جان دویست زندان ده بیا بیا ده برو بیا ده دو جوره کالا بیا بیا امی کالایم تر نگنه که امی پدر جان چند خصو بگو که وقت وقت بخیو بچه که یک کم تمرین کنی گفتی نه ما یک کم دور ساچم که سعی نخواه کریم پیش کنم چیره تا بیار ده گه ای طرف که من چیرم وارک تا بینم بیا کالایم جو اول سر تا داخل کن سر اول داخل که بیا بیا برو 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 مازی خدا باش کنم که نخوره داری چقدر بچی مقبول است آله مگر نیم فامیل یه گارویش برد باید کنانش بچه ایده چشمش نزنی تو چرا ایجا پکستم بامی جان اجازه است که باز خدا باش کنم نه چرا که باش میکنی خدا کلید طرف از کل جان تو طرف اگه ایتو اتو کنم نمیشه بازور دوتا میشه باز خود چیز اندازه چی میگن نشه آمده شما را بگی بچه یک بامیجوان ما تو قندی آمده یک دو سه از سه بامیجوان میایم خراب نشه تو را کی گفت که چالبازی کد پایین ایده خواهی نه بخاطر زخی سب نمیزنم اتا یعنی ایش بچ حالا کمرم تر شد یک دو سه اوه بچی که نه بچی دیدی فضل خدا با خدا بچی بلا بود برکتش نبود نبود بچ شد بچ شد دعاست دعاست ایک تا خده جنت که غر که آدم ایدی دل دا پرده دا کنه تو چی شکه دا ولا دا کنه پامی جان دل شهر کرده گذرد مطمئن تگرد باشه یا ما سر غرض میگه باش کم از بک شوا دیو دل میگه ده کلمی دم دیت میخوره اخی ما ایش داشی رحمت گوری نیو دیتا وی جوالا که گورن دیو دیو بوجو تا ورو همه چه ما خونه بودی همیش آخری خدا خیر ما رو پیش آی نمی سیو مست چند مستی؟ همین چهارو مست دو مست اگر پسر رو پر نجان خوب دمشن پسر اگر پر ای طرف نه کم پاس اومدم ولی پسر نم اوه بچه نمالا دیگه خونه مونده یک خریش هست آخری تو چرا یک قصد داره میگه لگه گل کرا دیگه آم اون میگه سیگه او داکتر دندان هست دستی بلا لگی گی دستی دستی زخم سیده پر امخی لگی گی فکرت باشه اوه با خدا تاله داشتی چی ره تو درگه لالا بسیار تاله داشتی من تو داریم چی ره تو درگه است لگی نه خیر او تاثیر ندار چی ره تو درگه خیر دل واخله تو ترا چی ره درگه تو نه دو واخله دانش یه دار سر دریک داغ گل تو دار سر دریک داغ گل یار فیش کی خیر دس گو یا از تو هم یا تو ما وها صحیح شد جدی داد تو وادا قسم خیا یا از دوستان و یا از شیره بانی وارکم شیره با ما صحیح ده زه او یا بیا بیام دست از شات کنم خیا یا دو دری ای تا خره او استور راش تر راش زه زه شیر احمد ای ما وگر سرگشت یا دانو زر زه شیر احمد سرگمشت او زه استاپ زه زرایش میشه ولی نه ورورا زر زانو زر زه چه وقت لگده دوستانو لند دبا بیر در آگر زلو پک سر وستی گی پلمار ما خام فرار که شیره لگ زرا ست پیدش کرد وازت کرا پشتو
تش تش نه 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 اکشن اکشن داما داما بیرته چې راګرځو دوستانو زه شریه ټول کشان دام واخله دام ځان سره ځه ځه دام دلمر ما خمنې خبرونه ګوري تاسو په ژوندۍ بڼه هر ځای کې چاسي خوشاله سو کار اوسېږي زموږ ځین دوستان بهر له افغانستان تل ایمیلونه کوي مسیجونه کوي فیسبوک کې په واتس اپ کې همدارنګ په انستګرام کې موږ سره شته دي موږ یې تعقیب کړی یو نړۍ مننه کوم له تاسو نه او نن ښکلی لایو موسیقي بیا هم له موږ سره شته په خبرونه کې بې شک او شیر احمد شیر احمد راغله د فکر کوم چې کوم څه غواړي ولا ما درو چې سکه سپونو هم ښه خوله بعد امر غاړي رغټ او سیلغ واړي ښه زینه شو محله الله بیا مزو جو ډولو هم غم نشو محله خا رباب خو بي خين شو محله ارونه زنه شو مغه غوله نو بیا مه رازه ورکه کې اجازه یو غاګو باسه ما زنه پاکه کنه نو تا ته استاد اجازه راګي د ته سرکاري چې دغه سندري ویل آسان دی او مالکن ولې دا خو د علي غول ډیر مشکل کار دی دوغانه بخونیم یا دوغانه دوغانه میخانی آی د پښ مته پښترش کوم وانګه بخونیم یا یګ نازک چې چننه ټپه خا کړی ټپه میکنی ها نه ټپه ورسه ها ټپه میکنه ورسه بیا بیا راځه راځه آماده ستی آماده ستی یې میشنی امو نه نه ما درفتار استم آماده ستی آماده خو بیا یک ټپه بګری بوکنه امره شیره جان I'm a
خرابېږي الله خوندې وکړو او ټول خبرې په نه کې تیر او په خدمام دا وایي چې مونږ مو غولولو خا او کنه مونږ ته پتا وکي او تا او کنه هغه یو شیر مسو د فی ولې اما یو نه نه دا خوده ساده ډیره خطرناک سندره و ته په سومای کو نو خبرې کوي دا سودی وره وې رته دا چوشه کوي مال لاس کې دا وسو ګوره نو خبره دا ده کنه په امیر جان کنه سر جان په ختنو کو چې دا ولې په نه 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 کې خلاص ټول او ټول کې څه بنا نه کې خدمت کړه مونږ یو غولولو کزان غولو چرو چرو ما با بدل لازم کې یک مصرع ما گفتم یک مصرع خو آفرین با وانګه د می نه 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 دې ګلش دې کې چلو کنه یک مصرع د ګو می گفتی باز یک یو می گفت ها او فکر کنم شعر شعرای قدر امور کې نه نه مصرع خلاص نه ما خیلی امد داشتم خو عمر نه مان نه چې تو او در افتار پنچر کټه ری مار ګبد نه نه بود خو قدس کو راځه چې رباب او تبلو اخي يو بل يو يو مخ يو موسيقي ني ولي ولا كما دس يو اندي غني موسيقي ولي وا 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 اندي ميري راش كي قمر فارين ام دغ ام دغ خرازا ام داورو ام دس دوسان زو د مي خو ته د مين رو سبير تر ازو بي ام صدر پاتي دي او د شي رحمت خواړه هم ام د کي لخر بالکل خمو بیا بخیر درندوسانو دلمر ما خم خبرونه په ژوندۍ باندې ګوري او من دې متاسو ترينه خوند غسی لایف موسیقي او شریم لکسه یو غږ صاحب کو په امیر ګل په کې ځوان سندرغړې ده او محلي سندرغړې خوندوري سندرې ویلي خو یو خبره ده ځنې سندرغړې بیا سړې په سندر نه پیږي ګډ وډی کنه نه والا خو دا ځوان دې په خاري مای سندرې خوښ شي وای کوم سندرغړې نوې سندرې یاد کړې وي بیا چا سیل تر اوړې او دا سندرغاله پرمونه وهلو کې ډیر تکړه خو هغه ډیر ضعیف وو کله کله چې دا مونږه شروع کړو ټول چپ چپ دا ډیر قوي استاد کله چې هغه کاغه خلکو دا چې یار دا ریډ خلکو مات شوی اخر دا وعده والا نيز شوی وخت وي استاد وي وي د ګوتو دی بلا وخت نو خلک له ماته وله دا په هغه چې مونږ ځوان ځوان سندرغاله لرو تکړه تکړه سندرغاله لرو خواندور سندرغاله لرو نو زم شو بل سندرم تینا واورو بل سندر به ادمان مونږ ته وای خو دا ورته وای چې چکر دی خوخ دی تفریح چکر تک چیر چیر زی والا چکر اکثرت وقت پامیر جان امرای فامیل میریم طرف قرغه پغمان سیاد بعض وقت هوا خوب باشه جلال آباد میریم مای خوردن دیگه چکر خواهی جاریم طبعا به خاطر که کار از زحمت میکشیم کار میکنیم چکر هم ضروری است نه؟ ضروری است اگر نریم ما هم نمیشه خواهی بریم یک چکر به طرف یک آهنگ کدام آهنگ باشه؟ کدام آهنگ میخوانین نمیفهم از خود میخوانین نه به دل شما از خودم کدام آهنگ آماده داریم آماده داریم خواهیمو رو بخوان کدام آهنگ یک آهنگ پشتو خونده بودی نه؟ جان جان؟ آه جان جان آه یک کلی پختو سندر لری نصر جان سنگه دست شیره؟ خوان باو که ما غورو کنه یاره خواه؟ او زیر مزینه چه سندر اگده شیوه لکه چه بیا خدای بامانی بنده شکنه خواه خواه ترتوی من خواده هم آماده کی خواه سیج در سندر اگده خواه Thank you.
چوی کنه وی پاتشه پس سل گرمیگی نو خو استاد ګورو استادی اخر د چا زوی ده او کنه نو زکه د استاد زوی ده زکه انوالا په اخر کې چا خبره یو ځلی کښو کنه مونږه خراب کړو مونږه په اخر کې کښ کو او کنه شیر احمد سلام استادان تم دغه را واخله شیر ګله خواندم په میجان انګه خواند یو که خواند شي جای کړی bale مکس کړم ریمکس وره خواند برتون قربان دا کنه کې خوشن آمده باشه قربان شم مګم بخي از دوست پای مارا انداختی به خاطر از اینکه آهنگ خیلی خوبش بود این وقت برد یک توفام جور کنم سلامت باشین قربانتا یک نوش جان که بگو که چطور بود مزه دارم آمده یک نوش جان شکلو ببینیم شیر بولا استاسم لگوا چه قربان شیره خو میبینیم چه خمی من نوار نه خود چه استازان گورو چه استاز محترم قربانت چم خونده و که پامیر پو آخیت چه پاخره که یو کم نه ده ستاسو په نظر کم نه راوړم او شیر احمد هغه امام خپل پدری نیم کسانو حساب کړی چې تورز خلا دې سر مزه دارس په میجن خوبش از نه تو زایګه ما را میبینن جاش هم دیگه خالی خیلی مزه دار و نمکش همی همه چیزش نظام از نه بسیار زیاد تشکر شیر احمد جان شیر احمد امروی چش به خود اسکن میکنه خب وقتی که نمک اضافه میکنه یو زل بیا دوسه پسترگو بانی اسکنه ای ګورځي دا مالګه ډیره نه کډیره بیا وبور سره ډیره چې را ماده کم مالګه ډیره شي کنه او به څنګه کې اول خو باید مالګه اچا نه زیات نه څنګه کولای شي کنټرول کې چې مالګه ډیره نشي دای مين زیات شي نو مالګه مې زینه خوړې دي کنه قربان استاد هغه چاره کیږي لکه د شریا جان کولې هیڅ چاره نه لکه شوربا تیار کی هغه کولای شي لکه زره مساله او به زیات کی بده جوړ شي او بل چاره نه لري نو د سه خورو نه یا کیږي شي شیر احمد کت کله تان زوای کنا اجان مالګه لګی چې بیا څنګه کې نو مالګه چې لګی چې بیا شیر احمد تا کو مالګه چې کاس او نصر جان په تنه کومه وخت کې نمک نه می موسیقي کم شوه چی میکنی والا دا موسیقي نه کم نه میشه کم وا میشه امی کم وا را میگه بعد پنچر مان صدا میکنیم موسیقي کم وا شد والا وخت کې
خود ما خاصه می باشیم به شک مثلا عرش محفل باز یک کمک خودمون خسته میشه مجبور هستیم ما همه کمایی را خود ما اسم کنیم و خاطر از اینکه عرش و محفل نارم خواهی پیدا میشه و این گپ سخن دیگه باز یک وقت اگر میگیریم تشکر زیاد که آمدید در برنامه تشکر از تیم دمچنان تشکر درم دوستان نیمه خمانی خبرون هم دلتا پایت رسیگی تربیه خواهد تل ریخی چاری اللهم ملشه خشپه تل خوشحال هستی دو خدای پاونده